Assalamu alaikum, moi c'est Coach Ligalan, Facebook, YouTube channel, bonne étoile, c'est le fora. Doyab clip, c'est de Harry Kotkou. O Nikamal mana, de Jethron, pour bonne qui date pour Oscoma, c'est Jethron et top, Nazar qui sangere. Nikamal, da, dadaïs, mata habara sa zoïra, c'est d'arri et top, Nazar qui da sangere. Bismillahirrahmanirrahim, Muhtaramu, Maldoro, Pahari, bon field qui. Kaimuja du Chaleron, field de. نو داسوک منی او کنه منی چې موږ شاعران دی یو بل سره چې مخامخ نو ډیر شو خو چې دی یو بل نه په شیشو شو نو بیا دا د مور آیا نه ده زه دې تکراو تکراو کسونو سره نوستې ما او د ټولو دا را آیا ده چې د هر یو فیلډ والا لیکن زه خیر ده که د یو دوی فیلډ والا یې ټوله خفه شي نو زه خیر ده لیکن زه چې کومه خبره کومه که چیرې از د زون نه کومه د خپل زون د مشورتیا د پوره کومه نو په دې لکه دې ویډیو په ذریعه باندې زه تاسو ټولو ته یم چې ایموستره د الله تعالی پوه شي نه خو د بار نه لکه دا اوس نن سبا کې یو کس دوه داسې رول و چې مو ته یی چې یاره یې تو په ویډیو کې خو اکثر دا وي چې حاجي حیات داسې و حاجي حیات هسې نو دا زه د هغو په باره کې یم یا څه کې موږ داسې ملګري دي چې هغې ماته یي چې د تو د حاجي حیات نه کنې ډېره مدن دی تر نن ورځ پورې چې دا کوم انټرویو زه دته کوم نو زه د دې لکه تاسې ټول چې کوم عوام دي زه کلمات یې رایشم چې لا اله الا الله محمد رسول الله چې تر اوسه پورې مو نه خو د حاجي حیات نه نه د بل ویډیو والا نه د یوې پیسې آمدن لیدلی دی او نه د ټلویزیونو په آمدن باندې پوه یم او الحمدلله نرته ضرورت شته زه عموما لکه یو سوال کومه د خپلو کتابونو چاپ کولو دپاره چاهه د موږ د نظم یا د نعتونو کتابونه وي خو چې چا چا ماته کړي وي نو زه یې د هغو په نامه باندې کومه او بیا یې خدای نامې ورکوم حاجي حیات هغه چې خلک دی چې سومی سې ایک دا په سلو کې یو دی که کوم خلک ته نه جلس کېږي او مو منی کوي مثلا د دغې هغه نه او عموما په کې بیا داسې خلک وي چې څوک بیا خلکو ته یي چې دا مو یو دی او تو یو دی ناجي یو کس نه دی د ده په باره متاثره خلک ته نه ډېر دي خو زه په تازه دومره ویم چې حاجي حیات دا چې څه کوي نو دا ډېر کم خلک کولی شي د هر یو سړي سره کوشش کوي چې هغو ته په څه طریقه باندې څه هیلپ ورسوي څه مدد ورسره وکړي نو زه ځواني د حاجي حیات نه ډېر زیات متاثره یم او زه به انشاءالله چې څومره شاعري وړاندې ورسته یم څومره ژوند دی نو زه کوشش کوم چې مو هم د ده والا کې وکړی یو څو شعرونه یم چې هر څوک د کور ته لاړې شي خو ته به لاړه اوسه هر څوک د کور ته لاړې شي خو ته به لاړه اوسه په غاړه همیشه د تناره ولاړه اوسه انداز دې د سجدې د لګولو سړی وجني ښایسته ښکارې شپه ورځې په منځه ولاړه اوسه اور نه بلېدو ستړي کړه پوکو د انغري تک تور ور بلې سپین شو په ایرو د انغري ډېر خوند یې کوو ما ورته د خپل کوره کتل یوازې ګیره کړې وه لوګو د انغري او چې مې جانان په ګوتو راغی نو روټۍ مې نه وه اوس مې چې هر څه یو په سل دي نو جانان خاورې شو او هېڅوک مې پوهې نه شول د حاله نیکمل خټکه د غریبۍ په هدیره کې مې ارمان خاورې شو تاسې د توجه ډېره مننه.